دی ویک اپډیټ زمونږ سره چې کوم دی هغه دی ته ایر نیوزیلند چې کوم دی هغه سکیورټي بریچ ډیر زیات سفر کو او ملټیپل کسٹمر چې کوم دی ډیر شي کسٹمر دی هغه اکاونټ چې دی هغه لاک شوی دی هغه ایکسس نشو کولای خپل اکاونټ ته چې خپل اکاونټ د ایکسس وکي او ګور چې دا هغه ټیکټ او یا د سي خپل ځان بوکینګ کوي یا سکه چې هغه ځان وکي دا زګه چې په هغه باندې یو اٹیک شو هغه ته ویل کی کریډنشل سټافینګ څه دی ویل کی کریډنشل سټافینګ د سی یو اٹیک دی چې هغه تقریبا هیکر چې کوم دی هغه اکاونټ کمپرمایز کوي او بیا هغه کمپرمایز اکاونټس راوالي او دغه په ترو باندې د سیستم ته کوشش کوي چې سیستم ته موږ څنګه دننه شو نو هغه دا کوي چې یار دغه د اتنټیکیشن او اتورایزیشن میکانیزم چې کوم دی چې دا بایپاس کی یا هغه چې دی مطلب سرکمنٹ مطلب یې په بل طرف باندې د لاشیا دا بریچ کی ګوري ځکه چې اکثر کسٹمر چې کوم دی هغه انفارمیشن خپل ورکي خو دای چې پاسورډ یې مقصدي ارزان لګول کی اسانه نو کله یو یوزر نیم دی دغه پاسورډ چې کوم دی هغه پاسورډ یاري یو ایزی غونډه کی پاسورډ نو هغه د هیکر چې کوم دی هغه سیدي او هغه په ترو باندې سیستم د هیکینګ کوي او هغه ته ویل کېږي چې د خلکو د اکاونټ چې کوم دی د منګوالو اکاونټ ټیک ور دی ویل کېږي ته ویل کېږي ATO پوښ وی دی ویل کېږي ATO او ډیټا ایکسفلټریشن دا اٹیکر چې کوم دی دا کوشش کوي د انفارمیشن ول د دې لاسه د ایر نیوزیلند چې کوم دی خپل د اکاونټ سیستم چې کوم دی شټ ډاون کړو چې دا اکاونټ چې کوم دی دا لیک نشي نو دی خو وایي چې ایر نیوزیلند وایي یار زمونږ نه خو دا غوا چیف ډیجیټل افیسر نکیل راوی شنکر چې کوم دی هغه وایي یار چې دی کې بریچ میچ نه دی شي الان ساتو یې سم نه دی زمونږ ډیټا نه د بار ته وتی خو دا اکاونټ د سیستم موږ څخه بلاک کړی دی چې مخې ته انفارمیشن یا زمونږ ونوزي یا د کسٹمر چې کوم دی د انفارمیشن چې انفلټریټ نشي او بهر ته ایکسپلټریټ نشي بهر ته ونوزي دا غي ته لاسه د ایر نیوزیلند چې کوم دی دا اکاونټ د سیستم چې دا شټ ډاون کړی دی ښه و زمونږ په دې اپیسوډ کې بمنګر ریکمنډیشن سي تاسو لپاره چې کله هم تاسو اکاونټ راغوي کا هغه هر شي کا هغه تاسو انلاین سیلینګ کوي کا انلاین باینګ کوي کا انلاین هر شي کوشش دا کوي چې دغه پاسورډ ډیر زیات ګران پاسورډ او بیا د غیر لپاره یو پاسورډ مینیجر ټول یو زما زوی استعمالو خپل باندې هغه د کی پاس هغه کې دا کار دی چې یار هغه کې خو پاسورډ زو خپل ځان دلته ګما او پاسورډ مینیجر دی ځکه چې دا پاسورډ بسو کې یاد دی دا ډیر شي پاسورډ اکثر د مګرانې پاسورډ ته یاد یم نه غلطی سو کوي غلطی زمون خلک هغه کوي چې یو خو یوزر نیم ولور کې خپل نوم لکه فواد باچا از یوزر نیم شو او پاسورډ ولا سور کړی هغه ور کړی فواد باچا 2 نو خو مسلمانانه چې ستا یوزر نیم فواد باچا شنو فواد باچا 2 پاسورډ فواد باچا 2 پاسورډ د ضرورت شو دا ډیر آسان شو دا خلک اسیم گیس کولای شي یا د خپل زوینو مورګه یا چا باندې مې نه غنو مورګه یا د سکول نوم یا سټي نوم دا شیزونه چې کوم دي د ضرورت نشته دا مور اچوي د دې ته لاس اساس اکاونټ چې کوم نه هغه ډیر زر په زر باندې هکیږي او بیچ کیږي قبل یو کس ته هغه تاسو اکاونټ د ایکسس وکړو اکه دې تاسو کریډټ کارت انفارمیشن والی باغ باندې سودا وکي ا بانک چې دې کې دې شي تاسو بیا ان ریمبرس وکي مطلب پیسې ولدل کې خو اکثر هغه دومره انویسټیګیشن او دومره ټایم مال چې تاسو هغه ټایم چې کوم دی هغه بځای کی او کې دې تاسو یو 1000 روپۍ والی تاسو فار ایگزامپل او باغ باندې سلور میاشتې ولګي چې تاسو 1000 روپۍ واپس تاسو راځي دا خبره ده چې تاسو پاسورډ چې کوم دی هغه ډیر سترونګ او د هر یو اکاونټ لپاره جدا یونیک پاسورډ راغول پکار دي